هم محمد عارف ما په شهید لارښود څېړنه تاسو سره هم کلام یو. دوستانو، نننۍ موضوع چې ده یو افغان بیسیم کمیونیکیشن په اړه ده، چې افغان بیسیم یو نوې داسې اپلیکیشن راایستلی چې تاسې کولی شئ چې افغان بیسیم کریډیټ کارډونه کارول شوي کارډونه تاسې هلته وکاروئ یا خپل نمبر باندې ټاپ اف یا کریډیټ اضافه کړئ. دوستانو، لومړی زما چینل لایک سبسکرایب او ملګرو سره شریک کړئ تر څو چې زه نوې معلومات تاسو ته برابر کړم. دوستانو، لومړی زمونږ پلی سٹور ته کله مو چې پلی سٹور ته لاړو، دوستانو دلته مونږ دلته اے ڈبلیو سی سی آسان په نامه اپلیکیشن دی چې مونږ دلته پیدا کړو. دوستانو ګورئ، دلته راغل اے ڈبلیو افغان وایرلس کمیونیکیشن کمپنی ماز انسٹال ایٹ ما سره خو مخکې نه مخکې انسٹال دی. دوستانو تاسو به انسٹال کړئ، زه به دلته کلک کوم. څه مشکلات دي دوستانو دلته؟ ما سره ګوګل اکاونټ ساین ان نه دی دوستانو، ځکه ده داسې راځي. دوستانو بیا هم زه کوشش کوم چې ده ما سره خو انسټال دی. دوستانو زه دا دغه اپلیکیشن دی دوستانو چې تاسو نو وکتل. دوستانو زه آخر ته ځو، مونږ ځو آخر ته. دا ما سره انسټال دی دوستانو، دلته تاسو ته ښیم چې دا څنګه دی. دغه دی دغه اپلیکیشن دی دوستانو، دا ډول اپلیکیشن راځي. تاسو به دا ساین اف کوئ، خپل نمبر به دلته ورکوئ. کله مو چې نمبر ورکو، دلته بالانس هم ښایي. دا لاندنی آپشن کې لیکل شوی دی ټاپ اف، ټاپ اف باندې کلک کوئ. دوستانو یو دفعه به کلک کلک منتظر اوسېږي، داسې لږ سلو غوندې دی دا اپلیکیشن. دوستانو یعنې دلته دی ویچر پین، کوم کارډ چې تاسو هلته کارولی دوباره به هغه نمبر کارول شوی کارت نمبر به تاسو مثال په ډول دا رقم دلته هغې نمبر لیکې. دا خو نه دی دوستانو، دلته بیا لاندې ریچارج باندې کلک کوي. یو دفعه به کلک کوي دوستانو، کله مو چې ریچارج باندې کلک کوو دوستانو، دا خپله ستاسو نمبر باندې دا کارت خیژي او ستاسو له اکاونټ ته پیسې راخیژي. دلته اوس لیکلی دی یو آر ټراینګ رانګ واچر کوډ. دا خو واچر کوډ هم نو، داسې ما یو شماره دلته اچولی و دوستانو. دا ډول نه کیږي، تاسو به کارول شوي کارټونه رااخلي او دلته به تاسو اچوي او خپل نمبر ته به کریډیټ اضافه کړئ. دوستانو نننۍ موضوع همده ورو، که ستاسو خوښ شوي دوستانو زما چینل لایک او سبسکرایب کړئ او ملګرو سره شریک کړئ. تر دې دمه